ربنا خبرهم ده كان قرص بن هبطه بعد جنگ مش بعد قسم قال بعد منكر اخر دشمن اوري نو ده خبرهم بك خبره اخر دشمن شي ها دقه وكره يا رب ادم شير شير تاسو وريد ده بطل لو السلام علیکم سنگه ګران مرګرو خې جوړې طبیعت هم خزه ټیک ټاک نن جانگیر خان او عظمت خان سره موجود یو او عظمت خان او جانگیر خان نن خوندوري کیسې کوي تاسو به خوندونه مزه والے شاباشه السلام علیکم زین ساسرو عظمت خان د دې خوګو خوګو ګلونو سره نن راوتی پیتاوی ته ناسو ډیر خلک انور راخته ډیر ورځی باد دا یو قصه کوي و بکوم ځخه دا قصه چې درنګ یو په خوا به زمیدار خلکو زمیداری به کوله د خپل کورواله په پټی ته روټي موټي وړله کنه نو پټی کې د خاوني زمیداری کوله او د خپل خزي ور پسې چې کومه د پټی ته روټي موټي وړله او په دې لار کې ور باندې یو لیو وخته دا لیو په دې خزه باندې مین شو خدا اس یو عام قصی دی کنه صحیح صحیح خزی خوخه نو بس د خزی دی خاون ته ویل چې زه روزانه رازم او دلته پلار کې ولې ودی او چې زه کله رازم بس ما تیار ولاړی صحیح شو او بس تا خو ما نه پریدی او دا مې نه اخلي نو د خزی خاون میټینګ وو وای زاده صحیح ده وای دا چې ته کله رازی نو دا ما نه تقریبا لس منټه مخکې د خزی ویل چې راوته یلته کنه خاوند دې بده سوه کوم چې دا مو باندې نیمه ګنټه مخې لاړ شو آلته غوونه یخ تیار ناشتي صحیح شو دې خاوند دې سوه کوم بده ونه ته وخې جما غټه ونه ته او چې کله وخت نن دل به اکثر ماست رسې او دا کرن دې نه دا چې زمیدار سره وکړه دا به راځه ماست بل راړو چې روټي زو وکړو دا پړه بده او چې سل درګي مرګي چې به وکړه زمیداری به وکړه پاکي به وړل اگر دې باندې بیا دا وکړه ادرې څلور شینه سره زمیدار فهم دغه دغه او بالکل او زاري نو دې د عقل نه کار اغسته و ځکه از مړ یو له ودا شته شونه خو معمولی داسې داس په وکی د خلیام تختی خو زړه غواړي دا داس کول په ګراندي کنه نو خوب کی پارڅ کی خو خبره ده چې وروا چې سړی ونه ته وخو ته او خځ ته ویل چې بل تکې نه ما او دا داسې نه ځان سره وخه جوه چې کله د لور راشي نو زماره به ته پوزه بوت ساسې پات شروع کوم او چې کله د سپات شروع کوم دا ټول خبره بس مانو کړی دي بس ته چې زه څه ماغه وکی سړی خو بره خته دی او چوت ناشته ځاسه غټ بیسته نه را رسې نه دیم خې جوړې دا دا غټ کرن دیم خې جوړې دی سره ماستیم خې جوړې او چوت ناشته انتظار کوي دا غره چې له وراره ها له وراره روان روان دی روان کوګو کی وراره روان دی کنه بس غو نه یخت ناشته بس ته چې رالې ولا او دوی چې خو ساس نه نشم میناوي دلې وته ولی و زه ما خاون براش و زه ستا خاون په کوم کتاب کې دی وړه زما خاون ډیر خطرناک سړی دی وای څنګه خطرناک دی و ته په ماته ظاهر ک څنګه سړی دی وای بره ونه کې دی بره وګوره خو ښکار نه ډیر لري دی کنه و زه بره نشم کته خو مقصد خبره کوه زه دې خاون ته بزوم چې یاره یو یخته خو را گذار کا چې ته کنه دې زما رجل دا ډیر خاطر دی له وته ویل را گذار کی زی وینم استا خاون څومره غټ دی و دې وته ورسې را گذار لیدا او تر گذار لیدا زما خاون یو یخته ته وګوره از باری خوبه دا خو یاره زنه منم دوم نقر تیختا کنه نو آخر کار پیخو چیسا خیصه خو خرابه دا یه اختمی تاری دا خوده رخته دی دا زمان غطه بالا نو باز تو بیجی زد تا دیسی وکا دا کابران تو خواه دا کنه خیصه که کلا کلا باز زد تا دیسی وکا چی ما خو غر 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 خونه دی دا غو تو بیلده لیوه از بیا پا دی مات کم سبرو که ما را خوانی یو غاخ را گزار که سر باقی بینا نو بس یو غاخ نه نه غټ کرن دی تر گزار له بار نه کنه تر وځه ول دا وګ دا صرف یو غاخ دی او دا غ دو درش غاخ دی په دې یو بر ټوټي ټوټي سړی یارا خپیر پی دی چې دا خو څه نور خطرناک شو ول ځا ته نور څه ما کو ته تا ټول درو وې تو چې لګی لاړ را تو کزا باندې لګی لاړ را واچو کنه هغه په مسوډه د مسوډه کې کټای وتا وره دا مسوډه کې کټای وو د مرید پاسې برن را چوره وتا وره دا مخ لاړ دا سړی په خپل او شاته منډه و را شکر وای خاون می سه وای صبر کو درن کار به سه وای نه نه لاړ ما دا لاړ تم پاتې نو جانگیر خ منګه هڅه کو چې منګه یو خ دغه وکو چې څوک غره جانگیر خاصه په قصو کې څوک
هغه څوک یم متلو کې هیڅ کلم دغه نه کې پنګ نه وای هیڅ کلم خو یو ورکوټه غو نه کې کوشش په مخ ته ورګید و موږ د ستا کیسې ته په درنستر ګور وردا په دا چې کله دی یو پچنګ غو نه کې ورکوټه قصه ده یو قسم ماما وکړه اسام ماما ورو را سره وته له غوا دغه مړ غوا یا لاله کړی دا مړ غوا دا کړی دا غلی په تخ باندې خوست دا نو بس واخه مخه خرڅ کړی دا نو بس یو سړی دی په قرض کې لره وړی دی لره په قرض ته وړی نو تاسو قصابانو ته خېلی کنه نو دال چل کې چې دا جو وزن د پاره کنه دسی یو اډوکه سم اډوکه ورا چي کنه نو وس لري ته خو اډوکه نه شو ورا چلے واغی کی پسی کلمی ہو رہا چلے خو بس شے بھی وعدہ نہیں پر سے وا کرے ہو نو بس تو چلا قرض کے دس لرے وڑے دے کور تا نو سورج تی شوی دی قصاب ماما نے سیر شوی چلا مانا لرے چا وڑے قرض کنا سڑے تیر شوی دے نو بس دا سوچ کرے چہ بس سو کم راضی نو بس زبو تو ما چرا څنګه او کنا مطلب خوانی څنګه نو کو هغه ویل چیرې او خو یا دسه یو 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 نو مته پوس کوي شاباش ګډ پاته د لپاره مننه موږ سا یو د بل چیرې کله دی چی سحر کې راوته لري بس یوم چې راځي غوخه لا وي چیرې څنګه شي نو هو ته وي څه شي نو بدا ته وي تنه زبس خبره خاتمه بس اسیر تکیګه ټول اور دغه شان ته کې دوه مدرې مور دغه شان ته کار اور ته پوسونه کې څنګه شی او بس هغه ته وای قرضداري په تلاش کې ده کنه نو چې د څنګ دوکا کړي ونه دغه قرضدار په دغه شو یو خبر ده بدی مېز کې قصې پر مېز کې کوم کنه د مشرانو یو مطلب له و چې چاله قرض چا سره اړه بده کنه و هغه له قرض ورکا بد ابدی کې واپس بقې چې ترسال شو نو قرض بند هفته بعد جنگ میش بعد قسم کال بعد منکر اخر دشمن اوري نو دا خبره مګه خبره ور اخر دشمن شي ها دا کا وګره یار بدم شیر شیر تاسو ولید دا بتل نو پاتیا بڑا یار دا الا ودايا نو یو ښه لری والا راغلی کنه چې چا په قرض کې لری و اصلي مدعی راغلی دی اصلي مدعی راغلی دی نو دوی ته وایي دي چې شه څنګه و نه هغه ته وایي چې یار خوانې نو لا کیسه کله خپل الکه دې سیب کبل لا والا کټ کې به کې نو خپل کې تا وره به نه نیریږي نو هغه ته ویل چې دا غڅه و دا شه څنګه و هغه ته ویل چې یار خوانې نو ویل چې ولې ویل چې پیکا غونډه کې وو د سي قیجم او پخې دوم سینا ویل چې ها ویل چې لګ غریب کلمیم پکې دی لګ خپل قرضدار پیدا کړ پر روزانه ته پوس قرضدار هغه ته وې مدا کې بیکار نشه استاد ته بیکار دی راځه پیسې ورکا مره یې دی مره اړ کډې خپل سوچ جنګ ولې سوچ جنګ ولې بالکل چې پلان مې قرض ورکړ خو نه شکل نه پیژنې دا اړ یو ته پوس کوي خپل نو قرضدار نو قرضدار راګر کړي نو سړې تکناو نو اوس به یو قصه تا ور واړو جاګیر خاطر نو اوس به جاګیر خالي وخت سپې و کی دا ها نو د څه کارو چې یو بچاو په خوا خدا باندې بچاهر قصې مشاورې و درکه ځښنه وړه کې راکا کنه د دې کې چې پوتې ویار وړر څه ځهن راځي استا پیګر شاو باچاو کنه دا بادشاہ باندې شکار کوو چې ار چاته به په واده کیسه کوي چې مال چا د ماره خبر جواب راکو زه به خپل لوري اور کوم یا به خپل بچای اور کوم بالکل صحیح خبره د دې خلک شوقیانو په خوا کنه دوه بار کوي دوه ورته نو کوړه بچای چې ورته کوړه بچای چې ورته نو بس هغه یو لر راځي بس خبره تکي وي څنګه چل دې ما جواب راکيو یاو سوال څه سوال داو زبردست دا خبره وکول خانو بیا خانو بیا او خانو بیا خانو بیا خانو بیا جواب کوشته زه تاسو چرته زی یار زم کوړه خانو بیا الته چې روټه خانو بیا خانو بیا جواب کوشته خانو بیا سوال اچھا دا سوال نو په دبان یو ځوان بچي وخته بلته زو ورزم کنه دا بچا چې پوښتنه کوي او خانو بیا خو سره جواب ورکوم چې بیا سوال جواب ورنو کو سروې تکټ سروې هم تکټ کوو بیسه کله نه شړاو او کې ته مال جواب نشي راکول ډېر دي سې رسات کړو کنه نو زما اوس نو په شاته په څه په څه پېدل بالکل په اخیره کې یو وخته
نو ته ویل چې یاره ناټک مې بیا راواغس ډېر خوند کوي که نه نو ویل باچا ویل سوال دې بیا درته رالمه نو هلکه ګوره نه شي ځان وتله او ځان ته ښه وګوره هسې نه چې خراب نه شي وایي نه ته را باندې سوال کوو بس ګورو که نه نو وایي تا به څه کول زه ښکاري وم ښه نو بیا نو به ښکاري وم مرغۍ به مې نیولې نو ویل نو بیا ویل چې مرغۍ به مې ونیولې خو ډېرې په جال کې بلا سیل نه مې ونیوله ویل ښه نو بیا ویل ځنګل ته مې پرېښود دلته مې ساتلې ویل ښه نو بیا ویل هغې نه نورې ځنګلې ډکې شوې ویل ښه نو بیا ډېرې ځنګلې شوې که نه په اخره کښې ورته وایي چې دا یوه یوه مرغۍ به دا ټولې مرغۍ مې را غونډې کړې او داسې به مې پرېښودې ویل ښه نو بیا ویل پر نو بس هغه ورته وویل ویل ښه نو بیا هغه بله راوتل پر که نه نو باچا ورته وویل ویل ښه نو بیا ویل پر که نه نو په اخره کښې ورته وایي لکه دا ستا دا پر ختمېږي که نه ختمېږي دا ستا دا نو بیا چې نه ختم شوی زما پر لختمېږي ویل یاره در سړي بچی نې دا هر څه در پاتې اورې زه نه لاړم خبره ده ما چې کوم دویمه قصه یاده کړې وه هغه هم د پر وه نو ما له خو بله نه را ځي هغه هم د پر ده خو لږه بدل ده اچھا نو یو باچا و که نه هغه خپل وزیرانو ته ویلی دي چې یاره نن به ما ته داسې قصه کوو چې بلکل ختمېږي نه چې څو پورې زه اوده شوی نیم هغه پورې به قصه ما ته کوئ چوپ کېږي چوپ کېږي کو چاره داسې لنډه قصه وکړه سر یې قلم کوم نو بس یو وزیر ورته قصه کوي ټاق د سرې بزې قصه ورته کړي سر قلم کړی بل ورته کوي هغه ورته چټي پټې قصه کړي هغه سر یې قلم کړی دی نو بس یو سړی یو وزیر و نو بس هغه لږ خیر ارامي لکه ستا غونده کې پر هغه ورته هغه ورته قصه شروع کوي که نه چې دغه شانته کې زما پلار و او د هغه دغه شانته کې کوترې او مرغۍ وې که نه نو هغه ویل چې ښه نو ویل چې بس ډېرې شوې بچي را وړه ویل ښه ښه نو به دې کښې ښه شپه شوې ده نیمه شپه شوې که نه نو بیا ورته ویلي چې بس هغه ویل چې یو دالان کښې پرېښوستې که نه نو ویل چې ښه ښه نو بس داسې به ویل چې یوه یوه مم ته پرېښوسته چې په پر وهیسه به بس پرېښوسته که نه نو ویل باچا ویل چې ښه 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 نو بیا نو هغه ویل ښه ښه که نه نو په دې کښې به یو ګېنټه دوه ګېنټې پس بیا جواب ورکوو باچا به ورته ویل چې ښه نو بیا نو هغه ورته ویل چې بس پر بله لاړه که نه نو په دې کښې سهار شوی دی که نه دا باچا ورته وایي چې دا څه حساب دی دا پر ختمېږي که نه نو وایي چې ته اوده کېږي که نه اوده سهار شو خو ته نه اوده کېږي نو زما مرغۍ هم نه ختمېږي نو زمونږ دغه لنډې منډې قصې وې د جاګیر نه خو یې څوک نه شي ګټلی هغه ما ته پته ده خو خوند پیدا کوي او وخت مونږ اجازت نه را کوي ځکه دا ویډیو بیا اوږدېږي نو بیا خلکو مینه هم کمېږي دغه ځای پورې زمونږ نه اوس راکړي اجازت باقي دغه ته به ووایو که زمونږ چې کوم کوربه صاحب داسې قصه یې د چا ډېره خوښه شوه ده یاره زما خو د دواړو کیسې ډېرې خوښې ښه نو ته څه نه صحیح ووایه ډایرکټ جواب ووایه یو ته ډډاک دی بل ترته پړانګ دی یاره چې اول چې دی نو زما جهانګیر کیسه ډېره خوښه شوه دې ځای کښې ورته برو لږ پاتې را شم نه لکه اوس تاسو چې څوک هم دا ویډیو ګورې که تاسو چا قصه خوښه شوله چا قصه درته چا قصه خوښه شوله نو نو کمنټ کښې راته ووایي کمنټ کښې راته ووایي نن چوټي وه نو ځکه دلته راغو نوزګار چېرته نو بس امید ساتو چې ستاسو هم د قصې نه لږ ډېر خوند اخیستی او مونږ بس اوس لږ دې څملو دی نور ته او تاسو اوده شئ بشو ځکه ډېر خلک زمونږ ویډیوګانې د شپې ګوري تاسو بس نه وخت اوده شئ او مونږ به دې نور ته کښېنو دا به مونږ له راکړي اجازت د الله په امان